نه ریګم نه نړیګم چې د علم په جهان کې د هوښیارو خوا کې کینم نو هم ځان پورې خندا کوم هم دوی پورې جړېږم په فکرونو لیوانی شوم په لټون لټون شوم ستړی خو اخره دغې لرالم چې نه پوهېږم نه پوهېږم خو زه ځما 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 ور روان یمه په مخه یو مقام ته ور روان یم یو مقام ته به رسېږم او په مخه که څه رالو که تیاره وي که رڼا زه رڼا کې یم خوشحاله که تیارو نه نه یارېږم.